Assalamu alaikum, I'm Ismail. A new video is ready for you. Today, I'm going to new video on this channel. I'm going to make a new video Kalam. دی وخت ما سره ډیر خمرګری ناشتي چې ایساحان د زندباد باندې د دا شان تنور بلا مرګی دی ایساحان سره هم دلته کې ملاو کما مېمګر باندې کلام ته دا زمانو منی ویډیو چې پښتو جمع کې کوم غم دستاسو پرمایش باندې تاسو پښتو کې او مانه بوسه کلام ته تاسو بس کوي مړل چکر بو مانه لیدلې نزو مسره پیسې نشته کنه یار او پیسې ولا باندې پات کې نه را راته چې یار دې چې کوم زما سامان نه راغسته کنه I'm going to go to the house. دې وخت موږ سوات را دننه شو او ډېر زیات اوګي عمرګري وی چې پروګرام موږ خپل کو سامان مراغست لري خو چې چا سره چوله را چوله غسر لري پاتې شوی دا موږ چې دلته کې په تیار سره لګ ډېر خو او بیا نور خرچه او مستی چې کاندې اب موږ په کلام کې کوو دلته کې چې کم نه د باغ فروټس دی او دا به تاسو راوالو او او به فروټ تازه ګور چې سره راوالو دلته کې شل تالان دی او ورسره سیوان دی د دې وخت کې مونږ راغلو مدین ته او مدین کې مونږ ځان سره چې کم سامان راغسته لکه شل تالان شول او سیوان شول هغه مو راوسته په دلته کې لاندې وینځو په یو باندې او بیا به خو کولې وخرو تاسو وینئ د ماشا ته علاقه چې کوم دی غړي زیاته خسته را او اوس په موږ لاندې زو کټای ملاو شنو او بلام بو او کټای ملاو نه شو یاد لري ځار دی وی راینه بعد موږ سکو چې بس انجوای وکړو او زوبا تاسو ته یو ویو در کوم تاسو کته شي زیاته مزه وکړه دلته چې کوم قدرتي سیف دی هغه څنګه لطف اندوز شو او ورته چې کوم مرګري دي چې پای کې زندآباد وایي ویزي کې وایي اس کے ولاګز او ورته چې کوم دی رائډ وذ عامر حماد ولاګز هغه سره ډېر خپل تصویرانو یو مرحله ته راشو او سره غپ شپ لګیدو ویډیو ریکارډ کړی شو او د مستند لطف اندوز شو نو بعد دې کې سفر ختم شو وزو مخ کې کلام درته او ان شاء الله نور چې کم نه نو د ولاګ د پر وتاسو ما سره اوسه هغه مخ کې تاسو فالو کوي یو کې اعزاز چې کم نه نو وایي جو پیچ چلی هغه بارک وي تاسو خپل مو وایي یو وړو غن انټرویو هم دی نه ان شاء الله بازار نشه کو خورا سفر څنګه دی سفر ډیر زبردست دی اسماعیل بھائی را لسیوان راغستو او دا یخي وبې تاسو ښکاری په دې کې مو وینځل ولا هغه دا غي خوان ډیر زبردست وو او اینه علاوه چکر ل روان یو مونږه پېښور مردان نه روان یو نوای طرف ته موسم ډیر زیات ګرم دی دې طرف ته چې سوره مخ کې کو موسم یې خېګین دور مله خوشاله کی بګای داسې مرګورو کپنی چې ته ملاو شین کی اسماعیل بھائی نور مرګر دی نو سفر کې بورنګ نه وي سفر کې بورنګ نه نو بیا مزه ډبل ما خو ډیر سامان نورم راغسته چې قسمت کې نه ونه قسمت کې 1400 وو جی مونږ یو دغه راغستی وو چې چپس مې وسو دال مان وو بسکټ مسکټ هغه مونږ پرې خودل جی لا نه یې شو یو میموري کارډ هم کته غم یې شو ډیر سکړی یې شو چې ډیر کړی شو خدا چې کم نه برابر د بس پدی خوشاله خبر ده ما تاسو وی سفر کی سړی بور کی کی زیات او بیا داسې مرګر وینه بور کی کړي بیا مزه ډبل وی جی ډبل نو زپه زه چې زړه زه چې زړه ده د ستاره مو فرار دې تلته خبره لار را ته بند را ټرک را ته کوم نه مکمل لار بند کړ دا اوس هغه طرف روان دي ګاډي را کوڅه تاسو ته یو نظر خم تاسو را سره مو ګوره کرا تا جا لا ٹھیک ہے
دا زمونږ دویم هوټل چې ته مونږ راځو او زه پکې نشته کوشش دار چې خو شانت وکړي چې مونږ سټے وکړو چې هغه کې مونږ ته نیچر هم ښکار شي او هغه سره سره چې کوم دین مونږه بازار سره نږدې ځکه چې بازار سره نږدې پاتې کېدل ډېر زیات ضروری ادروایز مسله به څه وشي چې لږ شانت بعد تک راتګ د بازار رونق نه خبر نشو دا دویم هوټل هم چې کوم دی وخت خالي نه دی اوس مونږ دوباره واپس بازار ته د لږ شانت بازار نه بهر دی او بیا به ګورو چې ځان له ښه شانت ځای وګورو سرجي تاسو هم پښتو کې ولاګ سټارټ کړی یار دا ولاګ مو پښتو کې سٹارټ کړ ځکه چې ساحه نه ته چې پښتو کې ولاګ کنه مې راشه پښتو کې ولاګ کوم بس بالکل خدای وکړي ان شاء الله مینه وال به ډېر زیات خوخای ان شاء الله ان شاء الله او د دینه بعد به کوشش شي په پښتو کې بالکل یار پښتو مې چې موږ سمره فوکس وکړو نو موږ به بهتري ځم لپاره او دا د حماد ولاګز د دې چینل لینک چې کوم دی په ډیسکریپشن کې سبسکرایب یې کړئ خخ مخه بالکل نو ویډیوز وګورئ که خوخیم نشوي نو به مې سبسکرایب کړئ ځکه خلکو ته هم دا ویم پوه شوئ ولې خوخیم شي کنه نو سبسکرایب یې کړئ کو نه خوخی کنه مې سبسکرایب کړئ او دا به زموږ یو بل مرګ راغی د دې چینل چې کوم دی رائټ ود امیر کوکینګ ود امیر کوکینګ ود امیر دا خو زما فیلډ والا کسته تاسو خپته چې به کوکینګ هم کومه نو کوکینګ ود امیر په نوم باندې د لینک بم په ډیسکریپشن کې ورکو غم ورته سبسکرایب کې او دا خو خان بابا دا خو پیجن پیجن عنایت خان زنده‌باد خان بابا یو څه کورس نه وځته یار خبره خو دی خو کا دا زما لینک ډیسکریپشن کې نه ورکی لینک په ډیسکریپشن کې ورکو تاسو خپل مو وای ورته چینل نوم سره زموږ چینل نوم عنایت خان عنایت خان نوم دی لینک په ډیسکریپشن کې دی کلام ته مونږ راشتلی وو او هوټل په مشکلاتو نه پاتې کوم دی فائنلی مونږ ته ځای ملاو شو دی وخت کې امیر بھائی چې کوم دی لګیا دی کڑھائی تیاری او دې ته ویل شي چرسی کڑھائی اسحان ورته ولر دې ډېر عجیب نظر کې وسته ګوري به شوی نو خامہ خبر ته درې ګمیر نو څه څه سماو دا سی لږه دې مسترګي کس وګره نو امیر امیر نه وته پوس کو چې نور بسونه ټایم مخې ځکه خې ټایم ډېر زیات خالي دا او دا شپې یو لس پجی دي امیر څه حالات یو داری برکه ته مو دا خپل چینل برکه ته مو بس اسماعیل بھائی تاسو ډېر مننه چې مونږ لمدوم رټیم راکو بل دا خبره ده چې اصل کې دلته ټمپریچر لګ زیات یخنی زیات ده کنه نو دلته کوکینګ کول لګ مشکل وی یو چیکن شو غوخه شو دلته په خول لګ مشکل وی کنه نو ځکه لګ ټایم زیات علی او ان شاء الله تقریبا دا 45 منټو شو بس کڑھائی بالکل تیار ده او ډیر نه یو 5 منټه ټایم ورکه پاتې دی بس نو بای څنګه تاسو ته ما وایم چې ما ته ډیر زیات لوګر اغله نور ویډیو زنه شم جوړ لیدن دا یو عام شانتي ولاګ او سبانه وچ کوم دمغه شروعات کو د کلام د ایکسپلور کېدو دا اعزاز خان راغې ک تاسو پیجن دې ټایم کیو کې د سویل نشي سویل نشي نو دا خو به دې په دا ولاګ ان کو ولاګ به ان کو اورډر مسه سبا ان شاء الله انټرېسټ ولاګ روان دي هغه کې به زوین ایکسپلور کو دا خو ساده ټراولینګ ولاګ نو بس سبا کا خیر ملاقات کی سبا پورے دا اللہ پامان اللہ پامان ان شاء اللہ سی یو السلام علیکم وعلیکم السلام